بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دا پښتو وظیفه دی یوټیوب چینل مې نوالو کتونکو ورون او خویندو الله تعالی مو هميشه د پاره خوشاله تر او تزه کامیابه او باد ساته الله تعالی مو درغم ار مصیبات او درنه پمنه حفاظت کې ساته الله تعالی مو د ژوند او د زړټول ارمانونه پوره کا الله تعالی مو قدم په قدم خوشاله نصیب کا زمي عزتمنو نن دیو نه وظیفه سراز استا سعادت کې حاضر يم او دا وظیفه او هو سمعو العلیم وظیفه زمي عزتمنو الله رب العزت اوريدون کې هم دي او پوهه هم دي یعنی ساده دعا اوريدون کې دي او دغه شانتی ستا په حاجت باندې په هده ازم عزتمن دو د هو سمي او العليم تقطور وظیفه ز تاسو ته بیانوم د الله رب العزت د کلام پاک صحیح سره د کلام پاک د یو آیات حصہ ورو هو سمي او العليم ازم عزتمن دو د نیم آیات د نیم آیات نم ډیر کم جوړي کی مختصر او درې واړه د الله رب العزت نومونه دي یو مزمرند او دوږی کم دي د الله رب العزت اسم صفتیری زمای عزتمن دو د دې وظیفه د هر قسم حاجت او د مشکل د پاره د غشاند پرېشانې د پاره د بيمارۍ د پاره دا وظیفه کولې شي الله رب العزت بهشکا اوریدونکې دې د هر چا د دعا او الله رب العزت د هر چا په حاجت باندې پرېشانې باندې مصیبت باندې تکلیف باندې پوهیږي چکلا سړې په خپل تکلیف کې مصیبت کې پریشانه کې الله رب العزت ته پریادو کې الله رب العزت دا غوریدونه کې دے عظمتمند او الله جل جلاله بستا سو تمام پریشانې چې دنو ختمې کې عظمتمند او د دې وظیفه کې کمنه نو آسانه ده دا صرف او صرف د زیارت پورز باندې بعض خلک ورته جمرات وایي بعض خلک ورته پنچمبه وایي کم او ورته تاسو وایي پنچمبه ورته وایي یا ورته شورور د زیارت ورزوي یا ورته جمرات وایي جمیده ورځ نه یوازمهخه دا وظیفه بکې او عزت مندو تر چا چې باندې قرضو نوی ډیر زیات د حد نسیوا او د الله رب العزت ته فریاد وکي د دې وظیفو کې الله رب العزت په د قرض د ادایګې اسباب برابر کی دغه شانتي کډ چا بل سره شری حاجت وی او دې داغه د دا پاره د هو سم یو العلیم وظیفو کې الله رب العزت پر دغه شری حاجت پوره کی چې جا جایز وی د ناجایز حاجت د پاره د الله رب العزت د کلام پاک یا د الله رب العزت د مبارک نوم یا د درود شریف یا د بلې دعا وظیفه بالکل مګوي د کچې ناجایزه د پاره ته یو وظیفه کې او د الله رب العزت کلام می یا د الله رب العزت مبارک نوم نو خا و نو الله رب العزت په یوه باندې خامه خه خبگیږي او ناراستګي چې د ناجایزه کار د پاره ته د قران پاک آیات چې دغه استعمال او دغه تلاوت کې یا دغه وظیفه کې بهر حال زمای زتمنو هر قسم جائز مقصد چې وی داغه د پاره دا کولې شي ډېرونه बेरोजगार ګرځیند درزګار د پاره هم د وظیفه کولې شي او به تر خدایي سړې پخپل باندېږي او که چیرته پخپل باندې نشي کولې زمي عزتمن دو یو سړې د هغه کاروبار نه میلاوي ګي د کاروبار په تکل کې دي د پاره کورو الہم د وظیفه کولې شي دغه مور هم د لپاره د وظیفه کولې شي د د اولاد هم د لپاره د وظیفه کولې شي ان شاء الله الله رب العزت پره کار روزګار ورکی د شانتي او سړې نوکرې په تلاش کړي او د سرکاري نوګري غواړي یا پرایوټ نوګري غواړي نظمې ضماندو د نوکرې د تلاش د لپاره هم تاسو د وظیفه کولې شي خپل تکل او تلاش به جاري ساتي ور سره او سربد دي آیات مبارک د وظیفو کې صرف او صرف یو ورځ د جمعرات یعنی د زیارت پر رضماني یا پنځمبه پر رض باندې دا وظیفه وکې ان شاء الله نوکری یا روزگار به تا ضرور مېلاوي شي زمي عزت مند او کشرتا یو زنانه ده او هغه شند ده دغه اولاد نشته نو هغه هم کشرتا ده دی آیات مبارک وظیفه کوي ان شاء الله ان شاء الله ډیر زرب الله رب العزت دغه جولې د اولاد نډکږي یعنی الله رب العزت پا هغه له اولاد ورکی دغه شانتي یو زنانه ده دغه لوریانی دی لوریانی دی لوریانی دی او د هغه دغه نکه کیږي ځامن نکه کیږي زمي زتمن دو زوي هم د الله رب العزت نعمت ته او لور هم د الله رب العزت رحمت ته نو کو چرته د چا لور یا نی وی او دا د زمنو پتاکل کی نو کو چرته داسي زنانا د دی وظیفه کی د خپل د حمل په دوران کی خوګره دอัลترا ساوند نه مخ کی کچرته ته دอัลترا ساوند او کی او تا تا ډاکټر وای چې نارينا د یا زنانا د الک الک ته یا جنیره او بیا ته وظیفه کینو الله رب العزت بیا په دې باندې قادر دی چې د الګ ندل جنې جوړ کیږي د جنین د الګ جوړ کی ډیر کار ته داسې شې وې دی چلټرا ساوند والو چې الګ ته الګ ته غ جنې پیدا شي او ډیر کار ته داسې شې وې دی وای چې جنې دا جنې دا الله رب العزت ولا الګ ورگی بهر حال زمي زتمند داو جدا خبر دی الله رب العزت پر یوسیس باندې قادر دی او خبر چې نه صرف د وظیفه کوو کو چرتا سو کو نارینه اولاد غاړي نو دا غي د پارا ک حامل زنانه یعنی آ... اولاد باندې ناجوړه زنانا د دی وظیفه کوي الله رب العزت په ولا نارینه اولاد ورک وکړي حکاچار توس دچا نارینه اولاد ست دي مثلا دو زامنی دي درې زامنی دي او سلورم بیا د غره دی, و دی, دا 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 دی دا او چې سلورم د مزي شي زه می عزت مندو داسي زنانو ته زما غوښتنې چې هغه د نارینه اولاد د پاره دا وظیفه م کوي بلکې د دې لپاره یو کې ک نارینه دی او ک زنانه دی الله تعالی تمل اروغ اولاد راکې باز زګه چې دا درې د الله تعالی درکړې دي نو سلورم حمد الله تعالی درګولې شي لکه دمر تکور هم خنه دی چې ته بالکل بس لور ډو غوړینه زنه نو پخپل باندې جینې لګه جینې د خزه ذات ته نو پرکار د چستانه خزه ذات پیدا کیږي نو ټول باغی باندې خپکهږي اوس هغه خزې چې هغه ته په کور کې پیغورونه کوي لګه ځمانې نه یي صرف یو لوري یا دو لوري لوريانی یا درې لوريانی په غrun اورت کېږي نو که چرته داسې زنانه وظیفه کوي نو بیا به تر خبره ده ان شاء الله الله رب العزت والا نارینه اولاد ورکی عزتمن دو مقصد مې خبره اداره چې د کم مقصد او کم غرض د پاره تاسو دا وظیفه کوئ نو کولای شي هر قسم جائز حاجت چوي الله رب العزت په پوره کی کو او کو چرتا است تاسو په یقین سره دا وظیفه کې طریقکاري سره زمي عزتمن دوره کا تنفل وو کې او تاسو خو خره دوره کا تنفل کې سلو رکات تنفل کې شپږ رکات کې تر دوه لس رکات پورې کولی شي خود دا رکاتونه په کم ټیم کې نو د سهار کله چې نوو روښتو او خوچت شو دا هغه وخت نه واهله تر تقریبا په کم دوه لس بجو پورې یو لس نیمه په کم دوه لس بجو پورې دا کولی شي نفل بدغه ټیم کې کې پاس داغینه بیا وظیفه کین او وظیفه ک بیا ټیم اخوا دی غوا شو بیا سمساله نگی نو دوره کاته نفل دیو کلو یا سلوور دیو کلو ار سوچ دیو کلل نفل بو کی او ور پسې بد دی آیات مبارک دا وظیفه شروع کی و هو سمعی ولعیم مخ کی روستو درې پیره یا پنځه پیره یا و پیره یا یو لس پیره یعنی تاک پیره بدرود شریف وای درود شریف و او مانځواله درود شریف اوس کی چمغه تاسو کم درود شریف وای هغه بو وے او بیا به زمه عزت مندوه هو سميع العليم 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 دا د دې وظیفه بشورو کې دا به یول السوا مرتبه وي یول السوا مرتبه دا د الله رب العزت درې مبارک نومونه دي زمه عزت مندو ان شاء الله تاسو بیا د دې طاقتو ګورې تاسو بیا د دې معجزه ګورې تاسو بیا د دې کرامت ګورې چې دا الله رب العزت د دې کلام چې د نو سومره لوي طاقت ته زمه عزت مندو ان شاء الله چې تاسو دا وزي پاو کړل الله رب العلي وتقد تاسو تمام حاجتونو پوره کی تمام مشکلات پام حل کی ته جمعرات پورس باندې یعنی پنځبې پورس باندې ضرور دا وزي پاو کړل خپل حاجتونو لپاره الله رب العلي وتقد تاسو حاجتونو پوره کی او کچر تبیا هم یو سړی دا وزي پاو کړل یا یو ځانانه دا وزي پاو کړل او داس اثر اونلی دل د قبله دو زمي زتمنو بیا بل زیارت لې هم کولې شي ضرورت پند رازي ولیکن بیا هم کو چرتا د یو مقصد د پاره تبيه بل زیارت له بیا کې نو بیا هم کو ولې شي ان شاء الله الله رب العزت پا ستا حاجت زرو پوره کی یعنی مقصد د خبرداري چې یو پیړه او زی پاو کوله الله رب العزت ستا پر یاد ووري دو بیا دوباره چي دنو کې الله رب العزت ستا نور پر یاد موري ان شاء الله الله رب العزت پر حاجت زرو پوره کی زتوند الله تعالی هميشه د پاره خوشاله تر او تزا کامیاب او باد ستا مونږ له اجازه ترا کې ملوي ګراتون کې دوزی پیوډیو کې دلوي الله په امان